داسې به مسکې شي داسې غلی به څوک وخاندي داسې به مسکې شي داسې غلی به څوک وخاندي ښکلیانو دا ستا په رنګ ښکلی به څوک وخاندي داسې به مسکې شي داسې غلی به څوک وخاندي ښکلیانو دا ستا په رنګ ښکلی به څوک نه وخاندي او نور که درنه نه کېږي بس یو ستړي ته وخانده نور که درنه نه کېږي بس یو ستړي ته وخانده ستړی به دمه شي چېرته ستړی به څوک وخاندي بسم الله الرحمن الرحیم ډېر زیات محترم حسین احمد صادق صاحب په سټیج ناستو ډېر زیاتو درنو شاعرانو ملګرو د خبرو نه راتېرېږم د منتظمینو د ناظمینو مننه کوم چې دومره ډېر ښکلی پروګرام مې جوړ کړو ستاسو د مینې ډېره زیاته مننه کوم ډېر وخت مو نه علمه یو نظم به درته تازه وایم لږې ما ته پرېږدئ یو 15 منټه ما له راکړئ 10 منټه اخوا بیا تاسو درکوم ټیک ده ستاسو غوښتنه ما له ځان سره راوړې ده ټیک ده یو څو شعرونه ویم صادق صاحب ستاسو په اجازه چې له خپله کوره یې غلا وکړه او مالداره هم شو له خپله کوره یې غلا وکړه او مالداره هم شو حج یې ادا کو حج له لاړو پرهېزګاره هم شو دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان یو دې د سترګو صدقه شو بل دې یاره هم شو دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان یو دې د سترګو صدقه شو بل دې یاره هم شو یو نظم ویمه دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې ګورم دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې ګورم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقله خلاص دي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پې نه پوهېږي دلته مننه صاحب دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې ګورم دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې ګورم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پې نه پوهېږي میخې ډېرې سنډه یو دی میخې ډېرې سنډه یو دی الله ورته شروع که کټۍ وشوه کټۍ مړ شو ګجر نشته غم به جوړ شي نه میخې ډېرې سنډه یو دی الله ورته شروع که کټۍ وشوه کټۍ مړ شو ګجر نشته غم به جوړ شي ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ دي د بربنډو دا کارونه د باچا په لمن داغ دي ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ دي د بربنډو دا کارونه د باچا په لمن داغ دي د وختونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرغۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل د وختونو سوداګرو د لفظونو په معنو کې د مرغۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه نشته هغه شته دی چې څه شته دی هغه نشته د لفظونو سوداګرو د لفظونو په معنو کې د مرغۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته په الله چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو تش د خولې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو د خپل ځان غم کې ککړي یو د بل چا نه خبر نه یو مننه په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو تش د خولې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو د خپل ځان په غم کې ډوب یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی که سیر نه دی نو پاو نه دی هر سړی ځان کې پوره دی که سیر نه دی نو پاو نه دی راشده نه زرګره در نظار شم دا د سرو زرو باو نه دی نه زرګره در نظار شم دا د سرو زرو باو نه دی څه چې کېږي خدای د لوی فضل مالک دی څه چې کېږي دغه لیک دی دا پټی د لال ملک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی خدای د لوی فضل مالک دی څه چې کېږي دغه لیک دی دا پټی د لال ملک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی یو نظم بل ویم